بسم الله الرحمن الرحيم کتون کو دی وخت زخار ک ولاړ مدد تک حاجی امان الله او حاجی سی بادشاہ ترمن چک مشړه وا داغه تسبیح شو ډیر خان داس گوش والا او ډیر خطر گوش وا یوش مر خلق راغلی دی مختلف سیمونه ملکانان دی علما دی سپینګری دی ځوانان دی او سیاسی وګړي دی دی وخت زمونږ سره د کے پی د صبح خیبر خیبر پختونخوا سابق گورنر انجینئر شوکت اللہ خان ولاړ دی د هغه سره خبرې کوو د دې جوړې په حوالې سره ډیره مننه جی یو خو که تاسو وګورئ د نن سبا حالاتو کې خلک داسې ډیر کم را پیدا کیږي چې هغه د خلکو مسئلې حل کړي زمونږ په علاقه کې په باجوړ کې الحمدلله په کال کې ډیر غټ تعداد کې دا پخوانۍ یا نوې کمې فتنې کمې ورانې چې را پیدا شي هغه په ډیر زیات تعداد کې کیږي دا هم د هغې یو حصه ده او دا تقریبا تیرو دو کالو کې یو مسله را پیدا شوې وه او الحمدلله د باجوړ چې څومره مشران دي هغوی په کې ټولو حصه اخیستې وه او هغه یې نن منطقي انجام ته ورسوله انشاءالله چې څنګه د دې خاورې د دې علاقې دستور دی هغې مطابق زمونږ د دې ټولو مشرانو دا خواهشي چې مونږ په هغه دوست دستور باندې لاړ شو او د علاقې چې څومره مسلې دي هغه حل کړو خلک د دښمنو نه روزګار کړو او هغوی خپل اقتصاد او خپلو بچو تعلیم ته مخه شي د څو کلونو کې ډېر زیاتې چیزې راغلې ده په دې ټولو څه وجه کېدای شي خلکو کښې شعور راغی په خلکو کښې څه وجه کېدای شي چې هره جوړې زیاتې خاص کر هغه جوړې د جرګو او پرامن کې روپو سره کېږي نو د جرګې مطلب هم دی چې یو مسله پرامن طریقې سره حل شي د هغه د هر شي مسله او دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده پښتنو کې دا جرګې دا جوړې دا زیاتې شوې دي پخوا به چې مونږ لیدل زمونږ یادو دا مسلې به همیشه به نوې نوې دښمنۍ جوړېدلې نو دا د دې نوې زمانې سره دا د دې تعلیم سره په خلکو کې د زیات مذهبي شوق سره د هغې باندې عمل کولو وجه ده چې نن خلک را لګي وایي چې ما پړکه خو د دې غم نه مې خلاص کړه دا ډېره غټه خبره ده او الله دې دې ټولو لاجر هم څه پیغام لرئ نورو وګړو ته نور سیمو خلکو ته څوک چې دغه علاقو کې اوس هم دښمنۍ نه پالي زمونږ پښتنو په علاقه کې که هر څوک وي او هغوی څوک یې هم غلطوي نو زه هغوی ته درخواست کوم چې لږ یې دې یو بل ته غلې ټیټ کړي مدعي او مدالې انشاءالله په علاقو کې مشران شته دي هغوی به کردار ادا کړي او د هر قسم تعاون به ورسره ونه کړي ډېره منډه دي